السلام عليكم جايز. دا وګوره ښا دا بل پارک دی. بس ما شیر بل ویډیو شیر کوم. بیوټیفل ویدر دی, ګرمي بس په ختمېدو شو تقریبا. اور بس لاړم ورو بس لري بار اوس ما بس ما یې دا تاسو ته یو ویډیو شیر کوم. دا شی دی خام صحیح ده. چکر میں یو ویڈیو بکوں یو میموری دا بس آنسر بے کی دوں.